زما درنو عزتمندو پختنو رونو زما ساجد طرف نه تاسو ډېر ډېر سلام دی او تاسو ټول ته زر کلی وم په خپل پختنو محفل کې او د نن به تاسو ګډاو لیدا چې کوم په دوبۍ کې شه دا او دا زمو فاق رحمان صاحب ته دوبۍ ته او حالته ریکارډ کړو ډېر خونه وکړه او مې د تاسو له خون را کړی نو نننه پروگرام موږ سپانسر کوي د سرکی عقیل خان چې کوم د ټاپ ټریډ بزنس ته په مانچستر کې نو ټول نو بیا خو د هغې شکریا ادا کوو چې موږ پښتنو رون لې دا پروگرام سپانسر کړ او دا د هغې د طرف نه تاسو ټولو ته مرکتیا هم ده او ډېر مننه د هغې او زه ډېره شکریا د هغې ادا کوم ډېره مهرباني چې هغې خپل د طرف نه د خپل ټولو رونو ته چې کوم لیدونکي دي په بهر ملکونو کې یا په انګلینډ کې نو دا هغې د طرف نه تاسو ټولو ته یو تحفه ده او ډېره مننه د عقیل خان هغې زموږ پروګرام ته وروستي پروګرام ته مونږ راغلی او بل دا ده چې نن موږ سره یو ډېر درون خوږ میلمه راغلی دی څنګه چې ما تاسو ته ویلي دي موږ پښتنو کې ډېر پړه لکه بندیان دي ډېر اوچت خلک دی نو زموږ یو ورور دی چې کوم هیډ ټیچر دی او نن موږ سره راغلی دی د هغه نوم شانواز دی په برمنګهم کې نو ټول تر مې خو تاسو ته موږ هرکلی و شانواز ورور او ډېره مننه ستاسو تاسو زموږ پروګرام ته رالی نو اوس دا راته ووایه چې تاسو لکه کوم ځای پیدا شوی وای او څنګه دې ملک ته راغلی وای او دا څو تعلیم وکړی دی بالکل صحیح اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اول نوال ټول ویوز ته مو طرفه السلام علیکم مو سلام قبول منظور کې زه زر وخت سجیدہ هیټیچار یا نیم ان شاء الله خدای پزن صاحب هیټیچار شم زر وخت اسسټنټ هیټیچار په دې سکول برمنګهم سکول کې دم ډېر لوی خبره ده یاره تاسو یو موږ پښتنو ده پاره خو بلکې یو د فخر خبره ده چې موږ زموږ کمیونټی کې نه ده سه تاسو په شان کسان راځي به بالکل صحیح خبره ده خدای دې خدای پزل ده خدای ډېر شکریا ده او ډېر نه ډېر خبره ده چې چا سمور پرور دوا وي بالکل نو خدای پزل ده امام پر جام دي په ما سه ډېر مينات کړي امام سه ډېر خوري کړي ده نه هغه دواسه نن سبو ما ترقی شوی ده نو ایجوکیشن چې ده لکه زه چې راغلم نو موږ خو په ایمو پلار خو دینه مخکې راغلم په 1965 کې به راغلم خو زه خو په پاکستان کې شوم او به پاکستان نه زه چې راغلم 1997 کې نو موږ پلار چې هغه فور فرنټ چې وښنه هغه ایجوکیشن وو هغه په موږ باندې سبق کړل په موږ پیسې لګولې مور چې ده په موږ باندې سختې تیری کړي خو په هغه وخت کې سجاده هغه وخت کې ایجوکیشن ته دمره خلک پوهه نه وو بالکل دمره موږ خلک پوهه نه وو ځکه چې هغه وخت کې داسې چالو چې سکول نه به چې ته ووتې ښه نه نو ته به لوړې بل پاس ته به وختې موږ پلوران ماماګان ترګان د هغې چې وو بل پاس کې به کورونه کولو هغې کې به بشپغه د کورونه وو نو خو موږ پلار به وی چې نه تاسو به سبق وایې نو نن چې دی موږ ای خرسا ماشاءالله موږ شپاګرونه یو نو په شپاګرونه کې موږ ټول لکه زپ کې اسسټنټ هیډ ټیچر ایم مو سره دوا ورونه نور دي چې پی ایچ ڈی دی اوسه او نور پاکستان لکه چې هغه سبق یل نه دی خو هغه سکسسفل دی په خپل فیلډز کې خو نن د دې وجه زه نن راغلم چې کني ناظرین ته موږ وایو چې تاسو څه کوي د مسلمانانو سره چې ری ایجوکیشن زاس چې نن سبا شي دا کورونه مرونه نشته بالکل ډیر سخت دي سخت یې ډیر ده اوس دی وخت سره کریډیټ کرنچ ده ریسیشن ده ریس پر است ویني چې خالګي کورونه نه وځي دا خدای نو دا غي اوس نتیجه څه ده که موږ په مشمون باندې سبق و نه یو نو حالات په سوي بالکل نو دغه واجه نن نظر غلې مې تاسو په مخې زناستیم چې کني موږ ته خالګ ټلیفون وکي چې کني ا دغه مشمون که زموږ پښتون کمیونټي کې ډېر ډاکټران شته دي بالکل ډېر انجینران شته دي ډېر پړه لکه خلک موږ سره زیاده سي دغه لکه تاسو څنګه را لای موږ سره عام خلک په دې خبرو کانټاکټ کوي یاره چې موږ ستاسو پروګرام تر اتل غواړو خو څه پرابلم دا چې خلک لري دي سه زم لکه دغه شل عام ملمان زم لوکلی موږ له ملاشي نو ټول نو به خبره خدا ده لکه چې دا زمو خلکو کې لکه اکثر داسې چې چا مور پر پړه لکه نه دی هغه څخه د دې سیس قدرسته
ځکه هغوی سختیا تېری هغوی ته پته ده چې د سمر ګران دي اوسېدل بغیر د تعلیمه. بالکل صحیح. نو ستا څه خیال دی زموږ کمیونټي کې تعلیم زیاتیږي که کمیږي او دا دا نیو جنریشن د دوی به څه کیږي؟ ماشاء الله خدای فضل ہے ډېر نر ماشومان چې دي اوس نن سبا ډېر سبا کې ځکه چې هغې کې داسې چال وشو چې هغې پیرنټس چې کوم دي لکه چې ایما په عمر کې دي هغو په دې ځای کې سکول ویلی دی نو هغو ته اوس پته لګي چې کنې ایجوکیشن چې دی نو ډېر امپورټنټ ډېر خوش شی دی چې چا سبا کوي او چا سبا چې په دې کنټری کې چا وي نو هغو ته کمپلیټ دروازې ورته کلویږي. بالکل. هغې تللی شي دوبۍ ته تللی شي هغې پاکستان ته تللی شي هغې جرمن ته تللی شي امریکې ته تللی شي مخکې چې وو مویا په پیملی کې موی په پیملی کې نور په پیملی کې دا شوق پونې کې نو اوس شوق شروع شو چې خلکو ته پته ولګه چې دو ایجوکیشن چې دی دو ډېر ښه شی دی خو زره وخت کې لکه چې اوس کوم پیرنټس چې دي ما په عمر کې چې دي هغې په کار دي چې هغې ماشومانو سره لږ کې انګیج نه وکړي. بالکل. چې وسه کینی چې وسه لږ ونې کې سبق وسه وایي ماشومان زیاتر ټیم غواړي. بالکل. ما یو دا خبره نوټس کړې ده په دې ملک کې چې اکثر مور پلار کوم دي هغه پیسې ډېر وګټي. بالکل. پوه شوې لکه وروستو غمی زموږ خېټې لږ ستړي دي که نه نو زموږ سره پاکستان غمی دی مخکې وروستو رشتہ دارانو د مکانو جوړولو اکثر خلک لکه محنت ډېر کوي پیسې ډېر وګټي خو وجه یې کې دا د پیسې هغه وګټي خو هغه ټیم لکه چې کوم دی ماشومانو ټیم ورکولو ټیم وي یار هغوی سره کېناستل د هغوی تپوس کول دی څه کوي څه نه کوي تعلیم باره کې معلومات کول دا هغوی ټیم اکثر لکه ډېر افسوس سره ویل په وایم چې اکثر مور پلار دا ټیم هغوی ته نه ورکوي او دا ټیم ډېر قیمتي ټیم وي هغوی د پاره. بالکل. ډېر قیمتي ټیم دی خو مجبوري وي که نه اکثر مجبوري. بالکل. مجبوري وي نو هغو ته داسې پکار دی چې ماشومان څه کینی سبق وسه وي او انګیج شي وسه لکه چې ډېر اپورچونیټیز دي نن سبا چې پیرنټ گورنس جوړ شي په سکولونو کې ځکه چې پیرنټس ته پکار دي چې هغو ته پته ولګي چې ما لور یا زوی په سکول کې څه کوي څه کوي چلته ځي او دا ډېر اکثر زموږ دا ماشومان لکه په غلطو هم ډېر اوړي خیر دا